هر ځل چې درنه ګناه کېده ځان ته دا وایه چې له شیطان سره په جګړه کې یوه جګړه دې وبایلله، ټول جنګ دې نه دی بایللی. کله چې ته یوه ګناه وکړې، پښه دې وښویېږي او شیطان دې وښویي، تر ټولو مهم شی چې شیطان کوي دا دی چې تا له خپل ربه نا امیده کړي، ناهیلې دې کړي، داسې احساس درکړي چې ما نه ګناه وشوه، زه له الله لرې شوم، الله نور زما خبره نه مني، زما دعا نه قبلوي، زما نور له الله سره فاصله پیدا شوه. نه، داسې نه ده. دا د شیطان ناامیدي ده چې ستا زړه ته یې اچوي. بلکې الله پاک همیشه ستا دعا قبلوي. کله چې درنه ګناه وشوه، سملاسي راشه، اودس وکړه، 2 رکعته نفل وکړه، الله ته کښېنه او د خپلې ګناه توبه وباسه. په هغو ګوتو استغفار حساب که، ووایه چې ګناه دې پرې کړي. په هغه سترګو قرآن تلاوت کړه چې ګناه دې پرې کړي، او هغه اندامونه د الله په عبادت کې بوخت کړه، استفاده ترې وکړه چې ګناه دې پرې کړي. کله چې ته داسې وکړې، ان الحسنات یذهبن السیئات، نیکیانې ګناهونه له منځه وړي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره دې نه ده اورېدلې چې التائب من الذنب کمن لا ذنب له، د ګناه نه توبه ایستونکی داسې دی لکه هیڅ ګناه چې نه یې کړي. سلام علیکم.